اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. نن زمونږ د 9th کلاس میتھس د پاره نه لیکچر دی او نن به مونږ په ایکسرسایز 17.1 کې کوېسچن نمبر 3 سالف کوو. په کوېسچن نمبر 3 کې پارت 1 تاسو له درکړی دی. دې کې وایي چې کنسټرکټ ټرایینګل KLM for the following assumptions. Number 1, KL साइड ए तاسو له درکړی 4.8 سنټیمیټر او انګل کې درکړی 45 ډیګري، انګل ام درکړی دی 60 ډیګري. په دې کې که تاسو وګورئ نو سایډ چې کوم موږ له KL سایډ راکړی دی د هغې اینډ پوینټس باندې انګل دواړه نه دي معلوم. یو انګل معلوم دی کې چې په کې اینډ باندې زمونږ سره انګل 45 ډیګري، خو په ال اینډ باندې د دې انګل موږ له نه دی راکړی بلکې د ام ورټکس والا انګل موږ له راکړی 60 ډیګري. اول به تاسو دا ال اینډ باندې د دې چې څومره انګل جوړیږي هغه به معلوم کړئ. نو د هغې دپاره زموږ سره طریقې کار دا دی چې د ټرایینګل د درې واړه انګل سم زموږ سره د 180 ډیګري برابري. کله چې دوه انګلز په ټرایینګل کې ستاسو سره معلومي نو دریم انګل تاسو معلومولی شئ. دا دواړه انګلز ایډ کوئ او د 180 نه سبټریکټ کوئ. نو دلته ما اولنی سټپ دا لیکلی چې فرست فایند انګل ال. نو انګل ال زموږ سره برابر دی د 180 ډیګري ماینس 45 پلس 60، دا مې بریکټ کې دواړه ایډ کړي دي. دې نه 105 جوړیږي، 105 د 180 نه سبټریکټ کوي نو 75 ډیګري. نو انګل ال مونږ معلوم کو میجر اف انګل ال چې هغه زموږ سره 75 ډیګري دی. نو اوس کوم لاین سیګمنټ چې دې درکړی KL دا به تاسو 4.8 سنټیمیټر راکاږئ. د 5 سنټیمیټر نه 2 ملي میټر کم دی. د دې نه واخله تر د 0 پورې به دا لاین ډرا کوئ. نو دا زموږ سره 4.8 سنټیمیټر او دې له یو سایډ اینډ پوینټ دا کې شو، دا بل ال شو. KL اوس په کې باندې څومره انګل جوړول دي؟ نو په کې باندې 45 ډیګري انګل جوړول دي. په کې به تاسو د کمپاس نیډل په دې اینډ پوینټ کې دی. کمپاس چې هر څومره کولاو تاسو به داسې یو آرک ولګوئ. اوس به تاسو کمپاس کموئ زیاتوئ نه هم دغومره وئ او بیا په دې پوینټ اف انټرسیکشن باندې د کمپاس نیډل کې دی او داسې یو آرک د دې نه انټرسیکټ کوي. نو دا که مونږ میلاو کو د دې اینډ پوینټ سره دا به زموږ سره د 60 ډیګري انګل وي. دا د 60 ډیګري انګل مونږ نیمو. نو نیمولو طریقه دا به زه ډاټس راکاږم ځکه چې زموږ څخه خو 60 انګل نه دی پکار، خو هسې د ستاسو پوهېدو دپاره ډاټس مې واغسته. اوس دا د 60 ډیګري انګل زه بایسیکټ کوم. نو په دې انټرسیکشن باندې کې یو آرک ولګوئ، بیا په دې انټرسیکشن باندې کمپاس نیډل کې یو آرک ولګوئ. نو که چېرې دا آرکس انټرسیکشن والا پوینټ د دې اینډ پوینټ کې سره زه میلاو کم نو دا به زموږ سره د 30 ډیګري دې ته پاتې شو، 30 دې سایډ ته پاتې شو. دا دویم 30 به اوس بیا مونږ بایسیکټ کو. نو بایسیکټ کولو طریقه دا که دا مخکینی آرک تاسو استعمالوئ دغه هم استعمالولی شئ، که بل تاسو راکاږئ هم شئ، خو د مخکې نه زموږ سره آرک شته. نو دا 30 والا کم لاین چې په دې باندې تللی دی دا په دې ځای بایسیکټ شوی. نو دا ځای واخلئ یو آرک ولګوئ او بیا د 60 والا کم لاین چې تللی دی د هغې پوینټ اف انټرسیکشن دا دواړه دلته په یو پوینټ باندې یو بل انټرسیکټ کوي. نو دا کې پوینټ د دغه پوینټ اف انټرسیکشن سره داسې میلاو کوي، مخکې بوځئ. نو دا زموږ سره د 45 ډیګري انګل شو ځکه چې 30 دا شوه او دا دویم 30 مونږه بایسیکټ کو نیمم که نو 15 دا شو، 15 دا نو 30 جمع 15 نو دا به زموږ سره 45 ډیګري انګل جوړ شي. بیا په
ال باندې مونږ معلوم کړ چې 75 ډیګري مونږ ته په دې ال باندې انګل پکار دی. نو دلته چې تاسو 75 ډیګري انګل جوړوئ نو اول به یو آرک واخلئ په ال باندې نیډل د کمپاس راولئ او یو آرک داسې ډرا کوئ. بیا دا پوینټ اف انټرسیکشن په دې کمپاس نیډل کې دی، دې نه یو آرک انټرسیکټ کوئ، بیا په دې انټرسیکشن باندې کېدئ او یو آرک بل انټرسیکټ کوي د دې مخکینی آرک نه. دا زموږ سره 60 جمع 60 نو 120 انګل به جوړیږي. دا دویم 60 چې دی دا زه نیمو ما بایسیکټ کوم، نو تاسو به په دې یو انټرسیکشن باندې کمپاس نیډل کېدی بره یو آرک ولګوئ او په دې انټرسیکشن باندې کېدی یو آرک ولګوئ. نو دا به زما سره بایسیکټ شي که چرې زه دغه دا پوینټ د دې سره میلاوهم. خو لاین راکولو ته زموږ ضرورت نشته دی، موږ ته دلته په دې آرک باندې صرف دا پوینټ معلومول پکارو. اوس دا دویم 60 ډیګري انګل د دې ځای نه دې ځای پورې دا ما نیم کو، نو نیم دی خوا پاتې شو، نیم دی خوا پاتې شو، نو دا ځای زموږ سره 30 انګل دی خوا 30 دی خوا، نو 60 پلس 30 دا خو د 90 انګل جوړیږي. اوس دا انګل کم 30 والا انګل چې دا به زه بیا بایسیکټ کم چې 15 انګل زموږ سره پاتې شي. نو زه په دې ځای کې یو آرک داسې ولګوم، بیا په دې انټرسیکشن کې د یو آرک داسې ولګوئ. نو دا پوینټ اف انټرسیکشنز که اوس زه میلاو کم د دې سره، د لاین راښکودو نه مخکې دا پوینټ هایلایټ کوئ چې په کم ځای باندې دا ایګزیکټ یو بل انټرسیکټ کوي چې هغه پوینټ تاسو ته معلوم شو، بیا د پیمانې په ذریعه باندې تاسو هغه میلاو کوئ. نو دا کم انګل چې زما سره جوړ شو دا به د 75 ډیګري انګلي، ځکه چې دا ځای زما سره 60 او دا دویم ورپسې د دې ځای نه دې ځای پورې 30 م ورته نیم کو بایسیکټ هم کو، نو 15 دې خوا پاتې شو 15 دې خوا پاتې شو، نو 60 جمع 15 نو دا 75 ډیګري انګل زموږ سره جوړ شو. او نو دا کې دا ال نو دا ځای به ستاسو سره پوینټ امي. اوس که تاسو د دې ام انګل د دې میجرمنټ وکئ نو دا به ستاسو سره 60 ډیګري انګل کوم چې تاسو له په ګیون کې درکړی دی. نو په دې طریقه باندې تاسو ټرایینګل جوړولی شئ. په دې کې دا خبره یاد ساتئ چې په دې کوېسچن کې د نه مخکې لیکچر کې چې کوم کوېسچن مونږ کړی وي په دې کې هم 2 انګلز راکړي، یو سایډ یې راکړی دی، خو فرق په هغې په دې کې دا دی چې د کم لاین سیګمنټ یې درکړی دی نو په دې باندې یو انګل خو تاسو ته معلوم دی، خو دویم دا انګل یې نه دی درکړی بلکې دا انګل یې تاسو ته ښودلی دی. نو دا انګل تاسو نشئ جوړولی ځکه چې د دې لینت مونږ ته د کې ام دا لینت مونږ ته نه دی معلوم، دغه شان ام ال دا لینت مونږ ته نه دی معلوم. نو که زه انګل جوړوم نو په کم ځای به جوړوم هغې پوینټ ماته پته نه لګي. نو د دې وجې نه تاسو به ورته اول دا ال انګل دا به معلوم کوئ. نو په دې چې تاسو انګل جوړ کړئ هغه مخکې لاړ شي، په کم ځای چې دواړه یو بل انټرسیکټ کوي هغه به زموږ سره د دې ټرایینګل دریم ورټکس جوړ شي او ټرایینګل کې ال ام بس تاسو کنسټرکټ شي، تیار بشي. سټیپس اف کنسټرکشن به تاسو په خپله لیکئ. اولنی سټیپ ما دې لپاره لیکلی چې فرست فایند انګل ال او هغه زموږ سره برابر دی 180 ډیګري ماینس 45 پلس 60 ډیګري، نو ام انګل ال دا زموږ سره 75 ډیګري شو. بیا کنسټرکټ انګل کې equal to 45 degree. Construct angle L equal to 75 degree. Both arms intersect each other at point M. KLM is the required triangle. That's the steps of construction. اوس راځو ورپسې کوېسچن ته. اوس راځو کوېسچن نمبر 4 ته. Question number 4 to construct a triangle ABC wherever possible for the following assumption. دې کې چې تاسو وګورئ
چې زموږ سره د ګیون ډیټا مطابق کم یو ټراینګل جوړیږي یا نه جوړیږي یا په بعضې صورتونو کې دوه ټراینګلز هم د دې ګیون ډیټا مطابق جوړیږي. نو اوس دا کوېسچن نمبر 4 کې پارټ 1 موږ ګورو. دې کې تاسو له اینګل بي درکړی دی، اے بي سایډ 8 سانتي میټر درکړی، نو تاسو د پیمانې په مدد سره 8 سانتي میټر یو لاین ډرا کوئ. د زیرو نه به تاسو شروع کوئ، یاد ساتئ دې ته اے او دې ته بي ولیکئ. اے بي لاین سیګمنټ موږ له 8 سانتي میټر راکړی دی. بیا په بي باندې 30 ډیګري اینګل. اوس به تاسو 30 ډیګري اینګل په دې بي اینډ پوینټ باندې، نو کمپاس چې هر څومره ستاسو سره کولاوي د دې لاین سیګمنټ نه داسې شروع وکړئ او دغه بره طرف ته یو آرک راکاږي. اوس به کمپاس کموئ زیاتوئ نه، څومره باندې چې تاسو دا آرک لګولی هم په هغومره به تاسو په دې انټرسیکشن باندې نیډل کیدئ او یو آرک د دې نه انټرسیکټ کوي. نو دا زموږ سره د 60 اینګل جوړی که داسې موږ میلاو کړو، خو موږ ته خو په کار 30 دی. نو دا انټرسیکشن پوینټ واخلئ. اوس ما کمپاس سیوا کو، زه سیوا کولی شم په دې ټیم کې. دغه یو عمل و هغه ختم شو. اوس دا زه انټرسیکټ کوم، نو کمپاس که زه سیوا کم خیر دی، دې انټرسیکشن باندې کیدی دلته یو آرک ولګوئ او دا انټرسیکشن پوینټ دلته یو آرک ولګوئ. خو په دې کې چې دا یو آرک تاسو په څومره دغه باندې ولګاوو ریډیس باندې، نو دا بل به هم په هغومره ریډیس باندې لګوئ. که دې ټیم کې تاسو دا سیوا کو یا کم کو، نو بیا به ستاسو انټرسیکشن په غلط ځای باندې وشي او کم اینګل چې جوړیږي هغه به ریکوایرډ اینګل ستاسو سره نه جوړیږي. نو دا پوینټ چې اوس زه د دې سره دا پوینټ اول هایلایټ کوئ په کوم ځای چې دا دواړه انټرسیکشن کړئ، چې بیا پیمانه تاسو د دې سره ږدئ او ایګزیکټ تاسو د دې میډ پوینټ میله وهئ. نو دا زموږ سره د 30 ډیګري اینګل جوړ شو. اوس تاسو له اے سی 4 سانتي میټر درکړی، نو پیمانه به راولئ او کمپاس او 4 سانتي میټر به تاسو کمپاس کولاو کوئ. دا 4 سانتي میټر. خو دې ځای کې خیال کوئ چې کله موږ دا کمپاس کولا وهو، نو بعضې ټیم کې کمپاس کې لچکي الاستیسټي دا چې موږ دې نه اوچت کړو هغه بیرته واپس دغه کیږي. نو بیا داسې لوس ونیسئ، دې سره وګورئ چې دا برابر 4 سانتي میټر دی که نه کمی زیاته یې کړی. 4 سانتي میټر دا کولاو کوئ، په دې اے پوینټ باندې کیدئ او داسې آرکو لګوئ. دا لاین لږ مخکې نور هم اوږد کوي، ځکه چې دغه زموږ سره په دوه ځای باندې انټرسیکشن پاسیبل دی. دا هم په دې ځای باندې د اے نه دا ځای هم 4 سانتي میټر دی او د اے نه د دې ځای پورې دا پوینټ هم 4 سانتي میټر دی. ځکه چې د آرک لګولو مطلب مقصد هم زموږ دی چې دا ځای هم 4 سانتي میټر دی، دا هم 4 سانتي میټر دی. نو اوس زما سره په دې صورت کې دوه ټراینګلز جوړیږي. که زه دا یو پوینټ د دې اے سره میلاو کم داسې، نو دې له به زه سی پوینټ ورکم، او که دغه بل پوینټ د دې اے سره میلاو کم داسې، نو دې له به سی پرایم، دې له مې سی پرایم نوم ورکو. نو دا دوه ټراینګل زموږ سره جوړیږي. دا ټراینګل دی، یو ټراینګل اے بی سی، دا ټراینګل، او دویم زموږ سره اے بی سی ډیش داسې. دا غټ ټراینګل چې د ټولو نه کم غټ ټراینګل جوړیږي، اے بی سی پرایم یا سی ډیش او اے بی سی. نو په دې صورت کې زموږ سره دوه ټراینګلز جوړ شو. په کوېسچن نمبر 4 کې پارټ 3
په دې کې ګیون تاسو له درکړي دي AB measure of AB 6 centimeter, measure of AC equal to 5.6 centimeter او measure of angle B equal to 60 degree. د دې نه triangle جوړول دي. اول تاسو AB ساید راکاږئ. دې ځای کې دا خبره یاد ساتئ چې تاسو له کله انګل درکړی پکې نو هغه ساید اول تاسو ډرا کوئ راکاږئ چې په هغې کې دا ورټکس موجودي. لکه دلته بي ورټکس دی نو اے بي پکار ده چې موږ اول دلته ډرا کو. که تاسو اے سی اول ډرا کوئ نو بیا ستاسو سره اینډ پوینټ یو اے دی بل سی دی نو په هغه کې انګل بیا موږ نشو جوړولی. نو پکار دا دی چې هغه سایډ تاسو اول ډرا کوئ په کم باندې چې دا ورټکس موجود دی چې په هغې باندې بیا موږ انګل بي ایکول ټو 60 ډیګري جوړ کو. نو اے بي به اول تاسو ډرا کوئ. د دې 6 سنټي میټر نو دا به تاسو د 6 سنټي میټر پورې دا ډرا کو. دې ته اے او بي ولیکئ، دې ته اے ولیکئ، دې ته بي ولیکئ. اوس به تاسو په اینډ پوینټ بي باندې د 60 ډیګري انګل جوړ کړئ. نو کم انګلز چې تاسو په کمپاس باندې جوړولی شئ هغه لازما په کمپاس جوړوئ ځکه چې دا زموږ سره پریکټیکل جیومټري ده. نو څومره کار چې تاسو د کمپاس په ذریعه باندې کولی شئ په کار ده چې هغه تاسو د کمپاس په ذریعه وکړئ. یو آرک ولګوئ، بیا د پوینټ اف انټرسیکشن او دلته د دې نه انټرسیکټ کوي یو آرک. نو دا به چې تاسو میلاو کړئ دا به د 60 ډیګري انګل وي. دا زموږ سره د 60 ډیګري انګل جوړ شو. اوس اے سی 5.6 سنټي میټر نو تاسو به کمپاس 5.6 سنټي میټر کولاو کوئ. په زیرو باندې نیډل کیدی او 5.6 نو 15 ملي میټر پسې نور واخلئ. خو کمپاس بیا لوز کوئ، وګورئ چې ستاسو کمپاس زیات کم څه خو نه دی. نو اوس دا زموږ سره برابر دی 5.6 سنټي میټر. په ای باندې کمپاس نیډل کیدی او د دې یو آرک داسې ولګوئ. بیا دغه لاین زموږ سره په 2 پوینټس باندې انټرسیکټ کوي. په دې ځای باندې هم انټرسیکټ کیږي او دلته هم انټرسیکشن کوي. نو دا ای شو، دا بی شو، نو دریم پوینټ به زموږ سره سی، نو دا ځای سی شو او دا سی پرایم شو. نو یو پوینټ اف انټرسیکشن هم د دې پوینټ ای سره میلاو کوي. نو یو ټراینګل زموږ سره داسې جوړیږي او بل ټراینګل داسې جوړیږي. نو ای بی سی دا ورکوټه ټراینګل دا هم زموږ سره ریکوایرډ ټراینګل کوم چې کنسټرکټ شو د ګیون ډیټا مطابق، او که ای بی سی پرایم داسې دا غټ ټراینګل دا هم د دې ګیون ډیټا مطابق زموږ سره صحیح دی. نو دا دواړه ټراینګل زموږ سره جوړېدی شي. نن دپاره دا پوره ده. ویډیوز لازما لایک کوئ، چینل پشتو ټیوټر سبسکرایب کړئ. د 9th کلاس په ویډیوز باندې ویوز هم کمی، خو لایکس لکه ویوز چې څومره راشي نو پکار ده چې لایکس ورسره هم پروپورشنلی څه نه څه حده پورې نو تاسو لایکس لازما ورکوئ چې زه بیا ستاسو دپاره زیات ویډیوز ریکارډ کوم، اپلوډ کوم. نو دغه وجې نه زه تاسو ته د لایکس باره کې ویمه چې تاسو ته څه فایده د ویډیوز نه رسي نو بیا پکار ده چې تاسو لایک کوئ چې ماته اندازه لګي. ادروایز بیا زما هم انټرست نه وي چې زه مزید ویډیوز اپلوډ کړم. تھینکس الاٹ.